بسم الله الرحمن الرحیم. افغان کمشنر عباس خان صاحب سره د پاکستان د مهاجرینو په اړه باندې آیا پالیسی کې څه بدلون شته نشته؟ ځکه ځینې رپورټونه وو چې اپریل کې بلکې ویلي شوي وو چې یو دویمه مرحله به شروع کیږي چا سره چې افغان سټیزن کارډ دی. بهره نورم خبرونه وو. ډېره مننه عباس خان صاحب چې وخت هم راکړ. او داسې رپورټونه وو چې دویمه مرحله به شروع کیږي او څنګه چې اولنۍ مرحله وه بې اسناده یا ناقانونه، نو آیا دغه پالیسی شته چې چا سره افغان سټیزن کارډ دی په هغوی هم ولیږي؟ ډیره مهرباني تر خان صاحب چې تاسو دا یو ډیره اهم موضوع ده، په دې باندې مالا موقره کړه چې زه خپل انفارمیشن تاسو سره شیر کوم. زمونږ چې کوم ریپیټریشن پلان دی نو هغه بالکل ایکټیو دی. هغه کې زمونږ فیس روم شته، په هغه کې زمونږ فیس تھری شته. خو ان لایک فیس ون، زمونږ په دې فیس ٹو کې د دې ټولو کې امپورټنټ چې کوم کمپوننټ دی نو هغه سټیک ہولڈر سره یا څومره چې زمونږ پارٹنر آرگنائزیشنز دی افغانستان دی سمرم یو این ایجنسیز دی نو دی سره بمونگا اول سلام مشورہ کو نا تاسو سلام مشورہ کوي دا خبر ده. لیکن در پټولو کې ویل شو چې را حکومتي ذریعو دا اخبار کې چاپ شو، هغه خبرونه اس یو لکه هغه کې حقیقت وو؟ خبرونه چې سمرم تاسو اوریدلی زما په خیال هغه د میپنګ والو چې په بلوچستان کې دی یا په کے پی کے کې دی د ای سی سی کارڈ ہولڈرز هغه میپنګ، نو میپنګ زمونږ ریګولر روټین کې کیږي. دا موږ میپنګ تشریح به څنګه وګو خلکو ته؟ ځکه په پښتو دا چې موږ دا اکثر غواړو چې هر په کم ایریا کې څومره افغان سټیزنز اوسي دی او ښه ډېرې دي او دا غي څومره تعداد دی او دا غي څومره بچی دی او غي څه څه چیلنجز دي، ځکه چې زمونږ بیا ولا هغه امداد ورکو یا زمونږ ارګنایزیشنز وسره سمرسته کوي نو هغه موږ ته پته چې کوم ځای کې څوک دي. نو دا زمونږ یو ډیټا کلکشن دی، دا زمونږ لکه یو نارمل روټین خبرې دي. خو خلک سنس دا ریپیټریشن ان پروسیس وو نو دا خلکو ته دا دغه راغې آیډیا راغله چې پرابلی فیس ٹو شروع کیږي. فیس ٹو چې دی جی اب ال شروع کیږي چې کله موږ سټیک ہولڈر سره یا زموږ سمرم شراکت دار دی هغې سره موږ کینو سلام مشوره کوو، ځکه موږ دا نه غواړو چې کوم هغه افغانان څوک چې دی وخت افغانستان ته نشي تللی نو چې هغه موږ څه په دې پالیسۍ په نظر راشي او هغه په دې کې واپس لاړ شي. خانو پاکستان په ذهن کې څه دي چې هغه سټیک ہولڈر یا شراکت دار یا انډیوالان یا څه چوتوا ہے لکه یو سس پالیسی شته سو سوچ شته چې د دې مسلې موږ حل څنګه رو، ځکه چې هغه بی اسناده یا نا قانون ول موضوع کړه راغله نو لږ مشکل پیدا شوی وو، نو سس سوچ شته؟ سوچ زمونږ جی زمونږ بیسک سوچ کوم دی نو هغه افغانستان سره د امن دی د دوستۍ دی او دا غي سوچ د تکمیل لپاره چې سم کیږي موږ هغه کوو. نو تاسو وګورئ نو دا ای سی سی کارډ ہولڈر شو یا پی او آر کارډ ہولڈر شو دا په پاکستان کې د 47 کالو نه اوسي، نو کو فرض کړه موږ صدا سے سوچ او چې موږ پش بیک واپس ولیږو زبردستی سره دا به موږ دومره ټایم مخکې بم کړو. نو دې وخت کې زمونږ سوچ دا دی چې موږ صدا سے سٹیپ وانلو چې کم سره چاته نقصان ملو شي، هغه سره افغانستان نه زمونږ تعلقات خراب شي. نو چې کوم پالیسی ده نو هغه به انټرنیشنل کمیونټی سره موږ یو ځای کوو او هغه به موږ د هیومینیټیرین اسپیکټس انساني دغه ته به ګورې اړخته. لیکن زه دغه پوښتنې یو ځل بیا کوم چې لږ یو ډېر واضح شي چې آیا دویمه مرحله افغان سټیزن کارډ والا شاوخوا تله کوي لیکيږي دی دا غي د وستلو اوس پورې سه یعنی حتمی فیصله نه ده شوی؟ نه ده شوی جی، حتمی فیصله به اله کیږي چې مونږه اول دوباره زه ویم تاسو ته چې خپل سمرم پارټنرز دي انکلوډینګ افغانستان هغې سره مونږه اول په دې باندې سه میټینګز وکړو خبرې وکړو او چې زمونږه سه کنسنسس زمونږه سه داسې رائے متفقه رائے زمونږه ډیولپ شي دی نو پس به موږ دا اناؤنس کوو چې څنګه به کوو به یا نه به کوو. دلته مونږ تاسو سره خبرې کوم نو دلته یو کانفرنس کله کله دلته وو او په هغې کې وزیر راغلی و د سرحدونو د ریاستونو د سفرون، هغه یو خبره وکړه چې پاکستان سره هغه رنګې وسایل اوس نشته او نړیواله ټولنه چې دا انټرنیشنل کمیونټی چې دا هغه هغه رنګې مدد نه کوي، نو پاکستان ته څه مشکل شته چې د مهاجرینو مسله کې څه مالی؟ ډېر مشکل دی، ځکه چې زه تاسو یو خبره وکړم خو د پاکستان فرض کا او فائنینشیل وس کې ودا فائنینشلی چې موږ دې سپورټ کوو نو موږ به دي ډېر زیات ښه ساتلو، د دې سکولونه د دې صحت د دې روزګار د دې ریزیډنسز دا به ډېر ټاپ کوالټی وو.
خدا چې کوم ګیپس دي د دې ریزن دا دی چې انټرنیشنل کمیونټي پاکستان سره بالکل هغه شانته امداد نه کوي څنګه چې پکار دی، او بل دا دی چې کوم امداد انټرنیشنل کمیونټي کوي نو هغه د حکومت پاکستان په لاس هم نه کوي، هغه دی پخپل خپل این جی اوز په تھرو باندې مختلف پروجیکټس کوي. نو زیات تر د افغان ریفیوجیز چې کوم ټولو کې غټ ډونر په دې 47 ایئرس کې پاتې شوی دی نو هغه حکومت پاکستان دی او د پاکستان عوام دی. اخیره پوښتنه چې تاسو چې روانم یې چې تر اوسه پورې کوم بې اسناد یا ناقانونه څومره به تللي وي او رفا ایډیا، او چې کوم هغه په خپله خوښه یعنې ولنټیر چې پاکستان آخر روټین کې روان هغه لکه څومره دی دې وخت کې هغه څومره پاتې دي؟ د انټیریئر چې کوم فیګر زی نو تقریبا کلوز ټو 500,000 داسې دي، پنځه لکه داسې دي چې هغه په دې پروسیس نه پستلی دي، او په دې کې 90% د 90% نه سیوا داسې دي چې په خپله مرضۍ تللي دي. نو دا دا موومنٹ اکراس دا بارڈر ریگولرلی موم دے دیتا تھا داسی دس ان یوژول نمبرز نہیں دی خدا ریپیٹریشن پروسیس نہ ہوئی نو بیام زموں گا دا موومنٹ اکراس دا بارڈر ڈے زیادہ او ام دا ریزن دے چ پاکستان دا ہوئی چیرا دا چکم دا دی تگ را تگ دے نو دا کوئی او سسٹمیٹک طریقے سے روشی نو خبئی بل چ سو پورے پاکستان سرا افغان مہاجرین دی زموں گا رونے دی مونږ هغه ډېر زیات خواهش ته چې هغه مونږ امداد سمو کو انټرنیشنل کمیونټي ته پکار دی چې د پاکستان مرسته لګي سمو کوي. ډېر مننه عباس خان صاحب افغان کمشنر چې مونږ سره د پاکستان د پالیسۍ په اړه خبرې کولې.